دلته په خوست کې خلک له کالونو راهیسې د روغتیایي ستونزو شکایت کوي. دوی وایي د نړیوالو په میلیونونو امریکایي ډالرو مرستو سره سره بیا هم د روغتیا په برخه کې ستونزې شتون لري او خدمات یې معیاري نه شول. په همدې مهال د خوست دوه منده ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د روغتیا په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي. دوی وایي نفوس یې زیات دی او د روغتیا په برخه کې سهم ورته کم ورکول کیږي. دوی له حکومت څخه ګیله لري چې دې ولسوالۍ ته پاملرنه نه کوي او یوازې دلته دوه کلینیکونه شتون لري چې خدمات یې په نشت حساب دي. دلته صحي خدمات هم په نشت موندي او زمونږ په ولسوالۍ کې دوه کلینیکونه شته چې یو یې سب سنټر دی او بل یې هم ورته سنټر غوندې دی چې یو په سطخله کې دی یو په برګۍ کې دی. زمونږ خلک چې دي ډېر غریب خلک دي، ډېر په لرې پرتو سیمې کې اوسیږي. هغه د کلینیک کوم تشکیلات چې دي یا کوم غچه ورکولی کېږي، کوم سهم چې ورکولی کېږي، دوی ته بسنه نه کوي. ولس ډېر د تکلیفاتو سره مخامخ دی. کله چې یو مریض کېږي هغه د دې ځایه ترخره رسیږي. مثلا که هغه مریض 60% مریض وي، کله چې ترخره رسیږي د وخت په تېرېدو سره هغه مریض تقریبا 50% ته رسیږي. بلخوا د عامې روغتیا ریاست مسؤولین وایي په دوه منده ولسوالۍ کې دوه مجهز کلینیکونه شتون لري او په راتلونکي کال کې پلان لري چې یاد شوي روغتونونو ته ارتقا ورکړي او ځینې نور روغتونونه هم جوړ کړي. موږ د خوست ولایت د دوه منده په ولسوالۍ کې دوه روغتیایي مراکز لرو چې یو د سطخیلو بی سي کلینیک ته چې ټول اوته نفره تشکیل لري، چې په هغه کې میډوایف شته، نرس موجود دی، روحي مشاوره شته. د 1399 کال لپاره موږ په غورمه کې د بی سي کلینیک د جوړولو لپاره تبیا لرو چې جوړې کړو، او بل د سطخیلو کلینیک موجوده کلینیک چې اوس فعلاً بی سي دی هغې ته ارتقا ورکړو، بی سي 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 ته یې وړو. د خوست عامې روغتیا سرپرست وایي د دوه منده ولسوالۍ مسؤولینو او قومي خلکو له دوی په رسمي ډول د روغتیایي کلینیکونو د جوړېدو او ارتقا په برخه کې غوښتنې نه دي کړې، کنه دوی به یې ستونزو ته پر وخت رسیدنه کړې وای. خو د عامې روغتیا ریاست په 1999 کال کې دا لازمه ګڼلې وای، په خپل سر دا لازمه وګڼله چې د دې لپاره یو سي سي کلینیک منظور کړي، ولته جوړ کړي. که چېرته د دوه منده ولسوالۍ خلک موږ نه په رسمي ډول غوښتنه وکړي، د خپل طی مراحل لري، طی مراحل وروسته موږ کړای شو دوی ته نور کلینیکونه هم منظور کړو. د یادولو وړ ده چې د خوست اکثره لرې پرتو ولسوالۍ کې د روغتیا په برخه کې ګڼې ستونزې موجودې دي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکو شکایت کوي چې د وړ خدماتو نه درلودلو له امله د دوی ناروغان مرکزي روغتون ته د تلو په صورت کې ډیری وخت خپل ژوند له لاسه ورکوي. دوی وایي چې په ولسوالیو کې د حکومت مجهز روغتونونه جوړ کړي تر څو یادې شوې ستونزې هوارې شي.